شخص محترم د الله رب العالمین پر لیږلي کتاب کې یو عظیم آیات دی چې الله رب العالمین فرمایي کل ان معي ربي سيهدين. د دغه آیات کله وضاحت وکړي نو ډیر به ښه وي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. دي مولي سيبا دا قرآن الكريم دا يو آيات متعلق تفوسوكو چه دي آيات سپس منظر دي نو الله رب العالمين دا زمكة پیدا کرده والله رب العالمين دا دي بادشاه دي کله د دې بچی چاله ورکی او کله د چانه اخلی. الله رب العالمین په مصر کې د مصر حکومت فرعون لور کړو. خدا فرعون ډیر یو ظالم انسانو او ډیر غټ ګناګار او تر دې پورې چې هغه د ربوبیت دعوا کړو دا ډیر غټ د ظلم چغه و چې دواله و. په دې مصر کې دوه قسمه قومونه اوسېدل. یو قوم د قبطیان چې هغه د فرعون خپل قوم او دویم قوم د بنی اسرائیلو. دې فرعون دا خلک تقسیم کړي وو. دې قبطي قوم له عزت ورکړی او دوی له شرافت ورکړی او څومره منصبونه چې و هغه هغوی له ورکړي وو، شرافتونه یې هغوی له ورکړي وو، او څومره چې د تکلیف کارو د خدمت کارو د ذلت کارو نو هغه کارونه یې په بنی اسرائیلو کول. او په دې طریقه باندې د ټول مصر په قبضه کې اغستو او د بابا چی کوله او ځان ته رب وایو. په دې تکلیف کې بنی اسرائیل ډیر عمر تیر کړ، خو الله رب العالمین فرمایي چې ما اراده وکړه چې زه په دې کمزور باندې احسان وکم او د دوی دا ورځې الله فرمایل چې زه بدل کم او دغه کم چې د تکبر نه ډک دي او ظالمان دي دغوی دا ظلم الله رب العالمین خاورې ریږي. الله رب العالمین په دې بنی اسرائیلو کې موسی علیه السلام پیدا کړ چې دا یو ډېر لوی اولو العزم پیغمبرانو نه دی، او الله رب العالمین دله په دې پیغمبرانو کې ډېره لویه درجه ورکړې ده.